شي د قیمت اندازه لګي او ګفتار نه د سړي د شخصیت اندازه لګي او دا ټیک ده چې الله په سترګو چاته نه ښکارېږي تخلیق نه یې په خپله د قدرت اندازه لګي او چې دوست وي ورته مه وایه چې دا حاجت مې سر کا دوستانو ته د دوست د ضرورت اندازه لګي او دا نن چې د هر چا سترګو کې غني غني کېږي د دې نه د پښتون د اهمیت اندازه لګي چې ستا د زړه ځیګر د کوره نه وځم دومره خو د زر د کوره نه وځم ستا د زړه ځیګر د کوره نه وځم دومره خو د زر د کوره نه وځم ویم چېرته په لاره کې مې شپه نه شي زه په مازدیګر د کوره نه وځم کومه د یو دوست په نصیحت عمل چرې هم نهر د کوره نه وځم او نه دي چې بنګړي راله راوړي یار نه دي چې بنګړي راله راوړي یار دا ځل په اختر د کوره نه وځم زړه مې وایي نن به دې راځي وصال زه په دې باور د کوره نه وځم نو کومه د یو دوست په نصیحت عمل چرې هم نهر د کوره نه وځم ویم چېرته په لاره کې مې شپه نه شي زه په مازدیګر د کوره نه وځم که رښتیا وایم نو سرکار خفه که دروغ وایم پروردګار خفه مولا صاحب په یک هزار خفه نه نو څه له شاعري وباسم دا سپین او سره له شاعري وباسم ما لیوني سره نور پاتې څه دي خو شپږ نمبر یې به بیان کړم زم ډېر غزل دی چې مین داسې په ځانو چې خبرې پکې نه وي مین داسې په ځانو چې خبرې پکې نه وي جانان داسې جانانو چې خبرې پکې نه وي او خو دا وه چې سینه کې د زړه په ځای کمرو یار نور داسې انسانو چې خبرې پکې نه وي ډېر ښه دی یار او زما د زړه کعبه کې د یو بوت قصه رښتیا وه نور داسې مسلمانو چې خبرې پکې نه وي او ځواني مې ورته خاورې کړه پښتو مې پرې اثر شوه دا شعر د امیر صاحب ته ډالۍ چې ځواني مې ورته خاورې کړه پښتو مې پرې اثر شوه ارمان داسې ارمانو چې خبرې پکې نه وي او شبابو میخانه و او یاران حسن پرستو دوران داسې دورانو چې خبرې پکې نه وي سوال مې د مینې ورلېږلی څه جواب به راځي یا خو به ځان ته مختورن شم یا ګلاب به راځي او زه مې د خپلې پښتونخوا دا تندی پېژنم سخت کال چاودنې لږې کمې وي سیلاب به راځي ډېر ښه دی زه مې د خپلې پښتونخوا دا تندی پېژنم سخت کال چاودنې لږې کمې وي سیلاب به راځي او بېننګه قام له مې نغمې د بیدارۍ لیکلې بېننګه قام له مې نغمې د بیدارۍ لیکلې ډېر ګناهګار یم خو د دې عمل ثواب به راځي ډېر ښه دی نه او د اپلاتون د خاندان خلک به وږي ناست وي د شیخ شیلي د پیروکارو انقلاب به راځي او د مور راکړی نصیحت مې تار په لاس پورې و بې حیا نشي د رواج په نوم عذاب به راځي شکر مقتله چې شکر یاران په دې خبره مطمئن دي په ما په بده ورځ که څوک په کار راځي شباب به راځي ډېر ښه دی وایي څه خبرې دي خوږې دي څه خبرې دي ترخې دي په خوږو کې مې نقصان دی په ترخو کې مې پیدې دي دلته حق ویل ګناه ده دلته حق ویل لانجې دي دلته ظلم کول ښه دي دلته ظلم کې مزې دي ملا حق ویلا پرېغوستې هغه ځکه چې پیسې دي دا چې زه ورته پې وران یم دا د کوم ملا فتوې دي ترمان سے په ډک زړه باندې گزاران دغسې وینو بس زمونږ خو خفګان دغسې وینو خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي د پښتون په کور کې ځوان دغسې وینو بیا ووایه ته ښه شعر دی نه صحیح دی ولې کټ خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي د پښتون په کور کې ځوان دغسې وینو چې په تش لاس خدای غني زړګی راکړی خلک ټول خو به حیران دغسې وینو او درمان صاحب تا ته ډالۍ چې تڼۍ ګډې وډې تار پکې بدلي د مجبوره پلار ګریوان دغسې وینو تار زلفې پرتې په اننګو دي په ګلونو کې ماران دغسې وینو که بدرنګ هم یې د هر چا نه ښایسته عجیبه ده چې ځان
دغسې وي نو او خیرخوا ماله په هر څه کې خدای ښکارېږي ځینو زړونو کې ایمان دغسې وي وکړي ښه یاد شي چې ښه وکړي هر څوک به نیته شي څوک به د چا څه وکړي نور زخمونه وسپړي زخم چې اوبه وکړي جنګ که تا پرېښوده ژوند به پښتانه وکړي جنګ که تا پرېښوده ژوند به پښتانه وکړي سترګې دې سرې کړي دي اور به دې باڼه وکړي دا بدن چې مې ټول پټ شي په کفن کې چې ما کله په دې خاورو کې دفن کې هر سړی به په دې یوه موضوع غږیږي په صفت به مې دا خلک نه مړیږي تصویران به مې خواره شي لر او بر کې محترم به شم د هر چا په نظر کې تصویران به مې خواره شي لر او بر کې محترم به شم د هر چا په نظر کې دا غلط سړی به یاره ښه ثابت شي د یو چا نظر به ما پسې ټول تت شي اوس چې ګرځم سوی لوی زه یوازې بیا به نه یم داسې ستړی زه یوازې دا چې نن زما دردونو پورې خاندي دغه خلک به په ما پسې بیا جاړي دا چې نن زما دردونو پورې خاندي دغه خلک به په ما پسې بیا جاړي په مزار به مې د ګڼو خلکو شور وي زما ذکر به یارانو کور په کور وي څوک چې نه راتله په ژوند زمونږ ځای ته ډېر ښاغلي به مې راشي مقبرې ته لیونی به دې په اوږد خوب وده شي په منډ لاش به یې د دې خلکو لانجه شي واکدارانو له به جوړی وبانه شي خپل سیاست له به زما په مرګ غږیږي پیغامونه به یې ورځ په ورځ خورېږي واکدارانو له به جوړی وبانه شي خپل سیاست د به زما په مرګ غږیږي پیغامونه به یې ورځ په ورځ خورېږي په ګلونو کې به پټ زما کفن شي حد نه زیات به هر سړی په ما مین شي په ژوندونو کې مې شوی ډېر غیبت دی دا په موږ پښتنو کې لوی افت دی زه دیان به نازولی شم هر چاته مرګ نه پس به ډېر ښاغلی شم هر چاته چې ستا د زلفو تار په جیب کې ګرځوم د خودکشۍ اوزار په جیب کې ګرځوم وخت به راځي ما به هم ښه کې خدای بیا به دا ټول بازار په جیب کې ګرځوم وخت به راځي ما به هم ښه کې خدای بیا به دا ټول بازار په جیب کې ګرځوم شیخ کېنولي دي په دم ترېنه مرض وباسي او زورور ترې زمرود په رڼا ورځ وباسي میرات وطن دی چورته لانې په سرو سپینو کېږي د غلا خامتا ده د لوړو نه ورلګز وباسي که خدای ته پاتې کولې او باران یې کوو د تنورونو د لوګي نه به وریځ وباسي ژوند پکې کېږي نه او هر څوک جنګ پرست خو نه وي د دې وطن نه خلک په دې غرض وباسي ژوند پکې کېږي نه او هر څوک جنګ پرست خو نه وي د دې وطن نه خلک په دې غرض وباسي منیره ماته د ډاکټر اسرار یو شعر رایاد شي په تنهایۍ کې چې هوا د ور نه ترج وباسي ما باندې هر څوک د ځان په شان ته مهربان کا کن فیکون ذات هر مشکل راته آسان کا مخکې د هر څه نه زما ربه ما دیندار کا وس راکه او بیا مې د بېوسو مددګار کا امن له بې شمېره دعاګانې درنه غواړمه خدایه د دین ښکلې رڼاګانې درنه غواړمه ما د خپل زخمي ولس د خاورې ترجمان کا کن فیکون ذاته هر مشکل راته آسان کا او ختم د دې خاورې نه جنګونه او فساد کا خدای دا برباد وطن راته آباد کا ستړي شو په ډېرو جنازو او دعاګانو سترګې نړندې شولې د جنګ په هواګانو دا وران وطن راته په خپل فضل ودان کا کن فیکون ذاته هر مشکل راته آسان کا په هغه لار راشه د پاک پروردګار په خاطر چرته چې مونږ یو ولاړ ستا د دیدار په خاطر لږ تکلف وکړه زما په لور راواړوه مخ لږ مهربانه شه زما د انتظار په خاطر ډېره مشکله وي د بل په وړاندې سر ټیټول مونږ په سرونو خاورې اړوو د یار په خاطر د چا خوښ نشي د زرګر په دوکان سره لالونه څوک وي مشکڼې په تارو پوي د هار په خاطر
نورې دې زر خبرې زده دي زر قصې دې زده دي ژبه دې ګونګه ده د مینې د اظهار په خاطر او داسې مرهم رالګې د زړګي په پرهر تا ته درګورو د خپل خوږ زړه د قرار په خاطر او اسماره څو دانې بنګړي د یار خالي لیچو ته دغه یو دو تولې رانجې د سینګار په خاطر چې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې تېرېږي مې د ژوند هر یو ماښام لکه د کونډې لالې خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم په ما باندې نظر د ټول قام لکه د کونډې لالې خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم په ما باندې نظر د ټول قام لکه د کونډې رانجو بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې رانجو بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې احلم انتقام لکه د کونډې زما د راتلو څوک دي او د چا لارو ته ګورم په پورې ورسلګۍ وهم مدام لکه د کونډې زما د راتلو څوک دي او د چا لارو ته ګورم په پورې ورسلګۍ وهم مدام لکه د کونډې عجز یم د خپلې زندګۍ په هر پړاو کومه د هر چا سره ناکام لکه د کونډې